ده افغانستان ده امر بالمعروف او نهي عن المنكر وزارت وای ده اسلامي حکمونو پلي کول دي الله جل جلاله حکم دی نه دي اسلامي امارات او هر ډول بندیزونو لګول اسلامي امارات له خپل موخو نشي ګرځولای. د راپورونو له مخې د روانې لیدې میاشتې په 12مه د امریکا متحده ایالتونو مالی وزارت د افغانستان د علومو اکاډمۍ پر رئیس شیخ فرید الدین محمود او د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت پر سرپرست شیخ محمد خالد حنفی له دې امله بندیزونه لګولي چې ګواکې له بشري حقونو یې سرغړونه کړې. د افغانستان د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتو اورېدو وزارت د پالیسۍ او مسلکي مرستیال شیخ محمد فقیر محمدی نن په کابل کې د عامه اذهانو فکري سمون په موخه ادبي او فرهنګي ناسته کې په دې اړه وویل. لهذا منګه دغه بندیزونه دا په کلکه ټکو باندې غندو او دا وایو چې دا بندیزونه اسلامي امارت او وزارت امر بالمعروف د خپل اهدافو نه وروسته کولی نشي. امارت چې کوم اهداف دي مخکې و هغه اهداف به اوس هم وي، نو موږ یې په کلکه ټکو باندې غندو. د دې په وینا د جماعت د لمانځه پر مهال ځینې هټیوال په خپلو هټیو کې وي، ځینې ځوانان پر کوڅو کې پر لوبو بوخت وي، جماعت ته نه ځي او داسې نور. نو دا د اسلامي نظام وجیبه ده چې د دا ډول منکراتو مخه ونیسي. هغه زیاتوي دغه حکمونه چې راغلي دا د امارت نه دي، دا د امر بالمعروف وزارت نه دي، دا د رب العالمین حکمونه دي. د یاد وزارت نظامي مرستیال شیخ سعید احمد شیدخیل په یادناسته کې وویل له دې سره سره چې دا ثابته ده چې امریکا ماته شوې او تښتېدلې، خو ځینې بد اثرات یې پاتې چې پر وړاندې باید مبارزه وشي. ای ثابت است اگر چې اونا رانده شدن، اونا فرار کردن، اونا رسوا شدن، اونا ذلیل شدن، اونا ناکام شدن با فضل الهی، اما اونا اینجا اثرات بد خود گذاشتن. د کابل د زرگران ټولنې مشر سمیع الله ناظری په نننۍ ناسته کې په دې اړه وویل. بناهن روز جمعه هم همینطور یک فیصله شد در مقابل شیخ صاحب که ایره ما با تمام معنا ایره ما تقبیح میکنیم و از این عمل کرد دنیا ما ناراضی هستیم. هغه زیاتوي دغه وزارت په پوره جرأت منکراتو پر لرې کولو او نیکو کارونو امر کوي او تبلیغ کوي چې دا د اسلامي ټولنې پر وګړو په ځانګړي ډول د ځوان نسل پر افکارو پوره اغیز لري. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.